نن بتا سو زمون سره پروگرام کی هغه ځوان زلمی نه کم چې د باجوړ د خاورې ټیلنٹ دی او د باجوړ د خاورې قابلیت دی بشیر ارمانی تا لفاق صدا سے صلاحیتونه ورکړي چې هغه د غرا بهر کړل او ستاسو په مخونه یې خنداګان راوستلې دا د هغه یو شوق دی او د شوق د لاسه هغه د ډیر زیاتو سنگرانو اواز کاپی کولی شي قدرمند کتون کو او تدر سرا سرا بشیر ارمانی دا کراچی اردو پہنتون نا خپلی تعلیمی زدفلی هم جاری ساتی نو نا سرا پروگرام کی ناستی او پروگرام چوکی مزاہیہ دی نو تدر نبا مزاہیہ تر سرو بشیر تا تا پا پروگرام کی ہر کلی وایو دیر زیادہ منن سنا اللہ سٹار رو چیتا سو زمنگ دا غجری تراغ لی او زما دا غمات دوڑا وازون ستاسو خوک شو تا سرار لی دیر زیادہ منن دیر مربانی قدرمندو کتونکو دا زمون د باجوړ د پاره زمون د خاورې د پاره فخر دی چې دا خلک منګ وستایو دا خلک منګ ونازو دا خلک را چوت کو میډیا ته راولو یقینا ته دغه سره به زمون د خاورې نوم هم خلال شي بشیر ارمان نو څنګه شروع به سره وکړو شروع خو زما مخې ته د حیران سب دغه غزل دی چې وایي چې د خپل وطن په دوړو باندې خړیم په ترانو کې بچا ویلې خو زما ډېر زیات خوښ شوی او هغه داسې دی چې وایي چې کو د خپل وطن په دوړو باندې خړیم د پښتو د سر لړۍ د پاره مړیم کو څوک ناس کوي د خپل وطن په خورا زهیران هم یو تصویر دا با جوړیم داد جرګو داد شملو داد حجرو وطن دې داد جرګو داد حجرو داد شملو وطن دې باجوړ مورا نوی باجوړ مورا نوی تا د گل درو وطن دې تا د گل درو وطن دې داد جرګو داد حجرو داد شملو وطن دې جی کامیډی کلیپ ته براځو کوم چې ډېر زیات خوندور دي او ستاسو په مخونو باندې به خنداګانې راشي دغه رنګې د بشیره جی بالکل ما خو چرم په انټرویو کې کامیډی کلیپ زیاتر نه دي شامل کړي خو بل ورځ مې زما یو ویډیو چې هغه ډېره بیکاره شوې وه زه لږ پتا دی کې وم بیا هغه ویډیو زما ډېره خراب وه خپله مې ولا چا خبره چې لایک نه ورکړل نو انشاءالله دا ځل ما پوره هڅې کړې وي چې زه به انشاءالله کوشش کوم چې دې ځل وکړو هر څوک زما خوا ته راځي خو تاسو ری چارخه چې تاسو راغل او انشاءالله زه به دغه خپل لیدنه نه په دې ویډیو په ټول کار کوم مطلب زه به کم چې کم زما کې څه دا څه ټیلنټ دی هغه به زه دې خبر صحیح جی نو دغه زما سره رباب دی چې زه بس داسې وایم بخیر رباب چې وایي کې زبردست
قهوه تنبل مش ما جسم كم وانا كل كچرګه څنګه هغه و چې ما ریډیو کې ډیر زیات کاوه دي مختلف قسم آواز خو مونږ له پکار دی چې د تنقید کولو په ځای اصلاح وشي نو ډیره به ښه وي او دا خلک ونازولې شي دا خلک د سکرینونو مخې ته راشي د کیمرو مخې ته راشي دا ټیلنټ بار ته وځي یقینا زمونږ علاقه پکې ښکاري زمونږ د علاقې نوم دی د باجوړ ویاړ دی د باجوړ په اخر دی ډیره ډیره مننه ډیره مهرباني او ډیره زیاته شکریا خوشاله شي یو ځل بیا تاسو ډیره زیاته مننه په مهرباني دغه رنګ قدرمند کتونکو بشیر ارمانی خپل جادوګر आवाज هب لري کو د نورو خو سندرغاړو کافی دیو کبي خوولې تدیو په خپل आवाज کې هم یو جادو دی او رو بداغنا دغه غزل چې ګلا ته د ګل پرنګي کو دی بنا د لمن جی بشیر مایک هم تاسو ته وانه ډیر زیاته مهرباني چې مایک هم تاسو موږ ته راکو نو مننه نو چې اشنایی تو ربلا دا اشنا ماشی جدائی بدی پناکڑی پانا مشی ہمیشہ پا سر نگنا پا پکر ناشتی نو در احمانش مشغول پسنا مشی خود تو نا دا لفنگی خود فلا دا لفندا غلط دا گل پرنگے دا گل ولا استا پرندا غلط دا گل پرنگے دا گل ولا استا پرندا تاسی بی نشی نش شما زچی تا تا پا کتشم نو تاسی بی نشی نش شما زچی تا تا پا کتشم ویم چی جوڑ لکا دا بنگی کن شدر کی دا بندا گل تا دا گل پرنگی د گل ولا استا پرنگدا غلط د گل پرنگی د گل ولا استا پرنگدا او جی ارمانی کور کی وسه او ز خوستا د جانان منی ډیر هران کلم سب درا او بل ساری و چی کتما باندی شوزیگی نوزم تا تا بلیگم کتما باندی شوزیگی نوزم تا تا بلیگم